আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। আলহামদুলিল্লাহ ওয়া সলাতু ওয়া সালামু আলা রাসূলিল্লাহ ওয়া বা'দ। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম। ইন্নাল্লাহা ওয়া মালায়েকাতাহু ইউসাল্লুনা আলান নবী, ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু সাল্লু আলাইহি ওয়া সাল্লিমু তাসলিমা। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মাদিন ওয়া আলা আলি মুহাম্মাদ ওয়া বারিক ওয়া সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলাইহি। মুসলমানান উরুনু, রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম বান্দি দুরুদ ও সালাম মেল মঙ্গাও তাসে দে মুতালিক দের জেদ বুখল কউ আও দের জেদ বেপরওয়াহি কউ। আকসার ইউ জলসা শিবি, ইউ মজলিসি, ইউ ইজতিমাই, ইউ কনফারেন্সি দা রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম দে সিরাত মুতালিক ও পাগে কি چرتا یو ځل نیم منګه درود وو نور منګه سیغلی ناسی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بس چې خوشحالی کی هغه ناغی باندې درود ویل دی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمای انه من صلى علی مره واحده صلى الله علیه عشرا، ما باندې یو ځل چا درود وی نو الله تعالی بل لس رحمتونه پاغی را ولیږي. په قران کې دا څه د بار شپک زرا آیتونه چې تاسو ګوري منګه تاسو په دې کې یو ځای آیات داسې نشته دی چې په هغې کې الله تعالی داسې فرمایلي چې دا کار زم کوم او تاسو هم وکئ. داسې چېرته یو آیت قرآن شریف کې نشته، صرف یو آیات دی واحد چې په هغې کې الله تعالی دا فرمایلي چې دا کار زم کوم او تاسو هم وکئ. هغه څه شی دی؟ ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. الله فرمایي چې زه او زما ملائکې پیغمبر باندې درود وای. د الله درود هغه رحمت دی، ملائکو درودو کیدای شي هغه عام درود زمونږ په شان ته یا عام سوالی دغه لپاره درجات اوچتې دلو. یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما، اے ایماندارو تاسو پیغمبر باندې درود راولېږئ او پیغمبر باندې سلام راولېږئ، درود او سلام پی راولېږئ. په دې باندې څومره الله خوشحالیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم نا یو صحابی تپوس کئ چې پیغمبر زه د خپل دعاګانې او سوال دا پرېږدم او د دې په ځای باندې دا څه دعا چې زه کومه د اول نه تر اخره پورې دا صرف په تا باندې درود ویم، دا به زما دپاره ښه یا نه؟ نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی اذن یکفی همکا، که دا کار دې وکړو نو ستا حاجت به پوره کیږي، ستا چې کوم غم او سوچ او فکر وي هغه به الله تعالی ټول سرته ورسوي او ستا حاجتونه به بر ډایرک الله تعالی ستا د وینا نه بغیر الله تعالی هغه پوره کړي، سرته به ورسوي. د مسجد قبا یو مشهور شیخ دی، شیخ صالح المغامسی، هغه خپله واقعه په خپله بیانوي. وایي زما د زړه اپریشن شوی و چې زه کله د اپریشن نه په هوش کې رالمه، نو وایي خوا کې زنانه کوم چې ډاکټرانې ښځې نور وایي هغه ډېر زیات په افسوس سره او په تعصب سره ولاړو، ډېر خفه و. ویل ما ورته وویل څه چل شوی دی؟ وایي چې ستا په دېره کې زموږ نه اینه پاتې شوې ده، اینه سړه شوې ده او هغه زموږ نه پاتې شوې ده او هغه سارک ته د هغې نه خطره پیدا شوې ده. به هر حال ویل ما ورته وویل چې اوس د دې څه علاج دی؟ د دې دا علاج تا له به دویم ځلي موږ بیا اپریشن کوو او هغه اینه به موږ ختمو، یا به ته غوښه ټوکړه پاتې شوې وه، والله علم څه خبره کول. ویل په دې وخت کې په دې ډاکټرانو کې یوه زنانه ډاکټره رانله او ویل ما ته ویل چې شیخه ته یو زه سمانه خبر نه مو چې دا شیخ دی که شیخ نه دی. ویل ما ته ویل چې ته دا چل وکړه چې موږ څه دوایي استعمالو هغه کې ډېر کم امکان دی چې کېدای شي دا ستا د تحلیل شي او دا کومه وینه یا غوښه چې دا اواره شي، خو تا ته زه یو علاج درښیم چې ته په رسول الله باندې درود شروع کړه، اخیره پورې ته درود وایه او موږ له دا دغه کوو. وایي ما درود شروع کړو او د بیوشۍ نه بغیر هغه کوم علاج شروع کړو او یو څو منټ نو شو چې الحمدلله هغه کتل او هغه وینه الله تعالی تحلیل کړله او هغه ویلي شوله او زما الله تعالی ما له صحت راکړه. داسې ډېر ډېر واقعات دي. دا په خپله سعودي عرب کې یو ځل ما یو جماعت تقریر کوو، نو پښتنو ته پښتو باندې په هغې کې یو بوډا سو دی
نو هغې نه ما ته پوس وکړو مالته خو په پښتو پټی کې نه پوهېږو، زموږ پښتو خو ډېره سخته ژبه ده ګرانه، لیکن ته اخیره پورې ناست یې، تا ته په دې کې څه فایده ده؟ هغې ډېر عجیبه خبره وکړه، ویل په دې کې ما ته درې فایدې دي. یو خو زه دې دپاره کینم چې زما د وجه نه د مسلمانانو دا ډله ډېره ښکاره شي، دویم دې دپاره کینم چې ته په دې خبرو کې ما غوږ نیولی چې کله ته رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم یاد کړې، زه ورته صلی الله علیه وسلم یم، او په دغه انتظار ناست یې مسافه د ټول تقریر کې ته د پیغمبر نبی صلی الله علیه وسلم نوم کله ما یادې، زه ورته صلی الله علیه وسلم یم، او لس زره برابر شي که شل زره برابر شي. او دریم دا چې په اخیره کې ته کله دعا کې نو ستا په دعا زما مینو یم، نو کیدای شي زما کیدای شي الله تعالی پکې زما سوال هم قبول کړي. دا ګورئ دومره هغې د صلی الله علیه وسلم ټکې ته توجه ورکړې ده. موږ او تاسې دې طرف ته د سره ګورو نه، او په مجلس کې به 500 ځله رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر شته، یو ځل نیم پکې وي صلی الله علیه وسلم حالانکه دې ما زموږ خپله نه سره کېږي. تاسې هغه حدیث معلوم دی، صحیح حدیث دی چې یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم امین وای او جبریل خیریه کوي. دا صفه ده جبریل په مخ د اسمانونو کې د ټولو نه غوره فرشته ده، الله ته ډېره مقربه فرشته ده. موږ پښتو کې دا سړی فرشته صفت دی، هغه فرشته خیریه کوي خیرې، او هغه انسان چې هغه په مخ د ځمکه د ټولو نه غوره انسان دی چې هغه څوک دی؟ محمد صلی الله علیه وسلم. هغه پیغمبرو په هغه خیرو باندې امین وای، نو چې غوره فرشته خیرې کوي او پیغمبر په امین وای، دا به څومره خطرناکې خیرې. موږ تاسې د کلي د امام یا د زبرګ د دینار سړي د خیرونه لکه خیرې به راته وکړي تباه به شي. هغه څه وایي، هغه مشهور حدیث دی، خو یو پکې دا دی چې راغی ما انف رجل ذکرته عنده فلم یصلی علی، هغه انسان پوزرې د خاورو څخه کړی شي تباه دې شي چې د هغې په خوا کې زما نوم ذکر شي او په ما باندې هغه درود سلامونه وایي. دا رسول الله هغه ته خیرې کړي دي. موږ او تاسې نو چې دا هغه کله وکړو نبی صلی الله علیه وسلم پې امین وای چې الله تعالی دې دا ساده دعا قبول کړي. اکثر موږ او تاسې خط لیکو، نو په خط کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم چې راشي په هغه کې د برنه وړوکې اسوات وکړو، یا بعضې پکې سلام ولیکي، بعضې پکې وړوکې اسوات ولیکي د هر د محمد ټکي سره، په دې باندې خوشحالېږي. صلی الله علیه وسلم به لیکي، په خط کې به لیکي که چاته دې میسج لیږو، چاته دې خط لیکو، چاته دې لیټر لیکو، نو په هغه یا کتاب دې لیکو، په دې باندې تستړی کېږي نه چې صلی الله علیه وسلم پوره ولیکي. دا کتابونه چې زموږ ساسې د مشرانو لیکلي دي، امام بخاري و غیره، هغه وخت کې نه ده دومره سیایګانې وې، نه دومره نور څه لیکایي و، پین باندې په لاس او صحیح باندې به لیکل کول. خو تاسې د صحابه یا صحابه نه، خو د دې احادیث څومره کتابونه تاسې ګورئ، نو په هغه کې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم ذکر شوی دی، حضر ورته صلی الله علیه وسلم پوره لیکل شوی دی. لیکن موږ دومره بېګاریان یو چې د نوم سره سره د پاس سواد ولیکو، په هغې خبره ختمه کړو. مقصد زما دا و چې که موږ د نبی صلی الله علیه وسلم سره مینه محبت کوو، د هغې تقاضا دا ده، ډېرې تقاضاګانې دي، خو یوه تقاضا دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم روزانه درود وو. لارې کې ناست وي، مصیبت درته در ورسېد، یو تکلیف وو، نو په هغې باندې نبی صلی الله علیه وسلم درود وایي، الله برته اسانوي. کور ته راتلې، سار پاڅېدلې، جومات ته لاړلې، د مانځه نه وروسته په هغې بیا چېرته بحث وکړو انشاءالله چې د درود ویلو کم کم ځایونه دي، بعضې خاص خاص ځایونه دي، بعضې عام ځایونه دي، په هغې به انشاءالله بیا چېرته بحث وکړو. خو په هر حال په کار دا ده چې موږ او تاسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم چې کله یادېدو په کوم مجلس کې ناست وو، نو دغه نیت کینو چې اول دا عزم ګزان سره چې کلم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم یادېدو، موږ ورته صلی الله علیه وسلم وو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د مینې او د محبت د تقاضا ده چې په هغې باندې موږ بار بار درود ویو، په دې باندې الله تعالی هم زموږ استاس نه خوشحالېږي، رب کائنات هم په دې باندې خوشحالېږي چې خپل پیغمبر باندې تاسې درود وایې، په دې باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ باندې زموږ نه خوشحالېږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله تعالی زما په دې قبر باندې یو فرشته مقرر کړی ده چې کلم یو سړی په ما باندې دنیا په کوم ګوټ کې درود وایي، نو هغه فرشته دې فرشتې ته دا درود را رسوي، او دا فرشته ما ته دې قبر ته دا درود را رسوي چې پلانې د پلانې زوی، دا پلانې د پلانې زوی دې په تا باندې درود ویلی دی. داسې دې ته ګورئ، یعنی موږ تاسې تصور وکړو چې یو بادشاه ستا نه خبر شي چې یاره دې پلانې سړي بادشاه ستا صفت کړی دی، او د پلار نوم یا چې د پلانې زوی دی ستا صفت یې کړی دی، یا یو ګورنر یا د کلي مشر یا داسې بل، یا ته دې پورې چې که ستا کور کې ستا مور او پلار ته څوک وایي چې ستا زوی نن دا ښه کار کړی دی، دومره خوشحالېږو.
په دې درود باندې دا په دایو چې هر دغه بدونه کې هر قسم خلک درودونه وایي دا ټول لسی کې نه ده فکر نه دي تاسو کله سبا په نیټ کې یو بل ځای باندې څوک یو منټ ټول ارت دنیا ته خبر رسیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هغه پرشته خبر رسی چې پلانې سړی د پلانې زوی د پلار ظاهر خبر شي پیغمبر دغه سم محبت پیدا کیږي دغه سړی سم محبت پیدا کیږي چې هغه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود وایي نو نبی صلی الله علیه وسلم دا درود ته الله تعالی دومره توجه ورکړی ده چې پرشته به باقاعده مقرر کړی ده او دغه کار داده چې د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم درود هغه ته رسیږي زمونږ اساس د خلکو یو اصطلاح ده چې کله څوک مدینه ته ځي نو وایي چې زما په پیغمبر باندې سلام ووایه درود سلام درود او سلام یو خدا وای واوري چې هغه درود او سلام وای کوم چې قران حدیث کې راغلی دي ځانه بس نور درود سلام جوړول ته ضرورت نشته لري کوم چې قران حدیث کې راغلی رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی چې ان اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد درود ابراهیمی چې راغلی دی دغه وای په دې کې رسول یا مختصری وای د اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد وبارك وصلی وسلم علی هغه درود چې هغه په حدیث کې راغلی صحابه ونه دی ویلې ته دې ځان جوړ کینو کې دی چې هغه ته بعضی وخت ګناه ته ورسیږي یو خدا وای دویم دادا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وای چې تاسو درود وای فإن صلاتکم تبلغنی ستاسو دا درود ما ته رسیږي اوس د نبی صلی الله علیه وسلم د وفات نه وروسته صحابه وو په ټوله دنیا کې خواره شي وو ټوله دنیا کې کابل پورې راغلي وو افریقې ته وو بهر ټوله دنیا کې ګرځېدلي وو بیا دا صحابه وو بعضې به تل راتل مدینې ته لیکن د یو صحابي متعلق دا نه دي راغلي چې هغه بل ته ویلي دي چې ته کله مدینې ته لاړلې نو زما درود او سلام پیغمبر ته پیش کړي دا چیرې نه دي راغلي داسې کولی شي چې ته هغې دپاره دعا وغواړې یا کوم کس چې ستا ته وصیت کړی دی یا ستانه درخواست کړی دی د هغې دپاره مقامات ښکلي دا ښه مقامات دي په هغې کې بله دعا وغواړې یا د هغې دپاره چې کله وفات شوی د عمره ولا وکړي حج ولا وکړي هغه یو بل بحث دی لیکن دا چې زما طرفنه پیغمبر ته درود او سلام پیش کړي دا د صحابو تعامل او زندگی نه ده صحابو باره کې دا نه دي راغلي بلکې غوره همدغه دي چې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم پخپله بار بار درود وی ستا درود الله تعالی هغې ته ورسی چې ما تاسو څنګه حدیث وی دا قسم د دې درود د ویلو په فضایلو کې او په ثوابونو کې یو ثواب چې کوم په حدیثو کې راغلی دی هغه دا دی چې د دې درود سره دعا قبلیږي تا اول سر کې درود وی اول سر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم درود وی او بیا چې دعا وکړي د دعا نه اخیره کې پر نبی صلی الله علیه وسلم درود وی نو په دې سره ساده دعا قوي شي زمونږ یو مولانا و هغه به خبره کوله وی چې زه کله د کوټې ته ځمه نل په لاره کې چړی راځي نو په چړی کې دا ریلګاډی چې دی دې ته دوه انجینه لګیږي یو انجین ورته مخکې لګیږي یو ورته وروسته لګیږي دا دې دپاره چې دا ښه قوي شي او دا زر ورسیږي نو ویل دا درود د دعا نه اول سر کې ویل او په آخر سر کې ویل دې سره دا ښه مضبوطیږي او بره الله تعالی ته ستا دعا به ورسیږي او الله تعالی به زر قبول کړي لہذا په هره دعا کې نبی صلی الله علیه وسلم باندې درود ویلو یا یو مجلس کې کیناستلې او بیا هغې نه پاڅېدلې نو د هغې هغه مخصوصه دعا او یا د دعا سره سره رسول الله صلی الله علیه وسلم درود وی یا یو چا ترې خط لیږو په هغه خط کې اخیره کې نبی صلی الله علیه وسلم درود وی یا د زوګي کې بیان کوو تقریر دې کوو په هغې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم درود وی یا څملاستلې د څملاستو په وخت باندې ځان هغې کې درود وی دا ټول داسې ځایونه چې دا د ثواب ځایونه دي او په دې کې چونکې انسان ضرورت وي د اوده کېدلو په وخت کې د الله تعالی خصوصي امداد ته ضرورت وي ځکه ډېر خلک اوده شي وي ویسته دې ساه ختلې ده یا یو کار کې تر دې پورې علماو لیکلي چې تانه یو خبر ده د تانه یېره شوله ځان ته را په یادې ضرورت دي نو نبی صلی الله علیه وسلم باندې درود ووایه ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ستا حاجت به پوره کیږي نو دا ستا حاجت ده چې کله تانه خبره یېره شوله ووایه چې اللهم صل علی محمد په زیر دې یا سوچونه شروع کړي هغې په دا ووایه چې اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد الله تعالی به ورته هغه خبره در په یاد کړي بهرحال دې به چېرته بیا بحث وکړو چې د نبی صلی الله علیه وسلم باندې کوم کوم حالات دي او کوم کوم اوقات دي بعضې عام اوقات دي بعضې خاص اوقات دي چې په هغې باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم درود ویل پکار دي لیکن دا د ځان سره لازمول پکار دي الله دې زموږ استاد پیغمبر تابعداري نصیب کړي
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.